عایشه وهاب افغان الاصله امریکایي چې اوس تازه د امریکا کانګرس ته بریالی شوې ده. پاکستان کے حوالے سے اگر میں یہ کہوں کہ یہ پاکستان کا سب سے امیر ترین صوبہ ہے تو یہ بات سلامونه جوړ تازه انشاءالله چې ښه اوسېږئ. عایشه وهاب افغان الاصله امریکایي چې اوس تازه د امریکا کانګرس ته بریالی شوې ده د یو بل چا په ځای باندې. دا څنګه له کندهاره تر امریکا ورسېدله او بیا څنګه له امریکا نه کې تر کانګرس ورسېدله. لنډه خبره درته کومه. مور او پلار د روسانو په وخت کې چې روسانو کله په افغانستان باندې یرغل وکړ، له هغې وروسته یې مور او پلار د سفر موزې پښو کړې او تر امریکا ورسېدل. دوی دوه خویندې وې هلته پیدا سوې په امریکا کې. دوو خویندو د پیدا کېدو نه یو څه وخت وروسته یې پلار مړ څه لږ وخت تېرېدو نه وروسته یې مور مړه سوه. له هغې وروسته دا یوې امریکایي کورنۍ له ځان سره وساتل. د وخت په تېرېدو درسونه یې وویل، تعلیمونه یې وکړل، ځانونه یې ورسول او بالاخره عایشه وهاب د امریکا په سیاست کې راښکاره سوه. د کلیفورنیا هغه ولایتي پارلمان چې ورته وایي یا ایالتي پارلمان چې ورته وایي دې ته بریالی سوه. خو دا څه وخت وړاندې د امریکا په کانګرس کې یو بل نفر و چې هغه ته یو ځینې ستونزې او مشکلات پیدا سول، هغه بیا استعفا وکړله او د هغې په ځای رایې دوی وګټلې سره یو بله ښځه ولاړه وه. دا کامیابه سوله. دا نو د امریکا په تاریخ کې لومړی افغان الاصل امریکایي ده چې د امریکا کانګرس ته لار پیدا کوي. د دې وړاندې هیڅ یوه افغان پیغلې یو افغان سړي د امریکا کانګرس ته لاره نه وه پیدا کړې. له بریالي کېدو سره سم ډېری خلکو خوشحالیانې وکړلې او ډېری خلک چوپ پاتې سول. دې نجلۍ یوه خبره وکړله چې طالبانو سره د جوړجاړی وسي، خو په دغه شرط چې د ښځو حقونه ورباندې ومني. دې یوې خبرې په ټیک ټاک کې په سوشل میډیا باندې او په افغانستان کې چې کومه نیابتي ډلې همدا اوس جګړې کوي، دوی ټولو د دغه یوې خبرې دا وارخطا کړل او اوس یوه ډله خلک یې د طالبانو لابیګره ګڼي او بله ډله خلک یې دویم خلیلزاد ګڼي. خو په اصل کې دغه دواړه ډلې چې کومې دي، د څوک ورته طالبانو لابیګره وایي، څوک چې ورته خلیلزاد دویم خلیلزاد وایي، ځکه د امریکا په سیاست کې یو بل افغان هم چې ډېر مهم رول درلودلی لره یې لري، هغه زلمی خلیلزاد دی. خو زلمی خلیلزاد د لغمان دی او عایشه وهاب د کندهار ده. دا دوه کسه د امریکا په سیاست کې ډېر مهم رول لري. البته د افغانستان نه چې څوک دي، دغه دواړه ډلې چې ورخطا کړي دي د عایشې وهاب خبرو لامل یې فقط همدا ده چې دوی سره په لاس کې پروژې باید دوی د لاسه ورنکړي. دوی غواړي په افغانستان کې باید جګړه وسیږي تر څو د دوی خېټې او د دوی کورونه خېټې ماړه سي او کورونه یې آباد سي. نو د عایشې وهاب په اړه ستاسو نظر څه دی؟ په عوض د دې زه د یو افغان په توګه وایم چې افتخار پرې پکار و چې دا د یوې افغانې نجلۍ یو وړوکی تصویر دی. فکر وکړئ دی یو مثال دی چې یو افغان نجلۍ کې څومره وړتیا ده چې دا د امریکا کانګرس ته لاره پیدا کولی شي. که په داخل د افغانستان کې افغان نجونو ته وخت ورکړل شي، د ډېر ډېر استعدادونه نور هم پکې شته. پاکستان کے حوالے سے اگر میں یہ کہوں کہ یہ پاکستان کا سب سے امیر ترین صوبہ ہے تو یہ بات غلط نہیں. یہ بات حقیقت ہے کہ بلوچستان بہت ہی زیادہ ریچ ہے ریسورسز منرلز کے حوالے سے. وہاں پر کرومائٹ، میگنائٹ، کوپر، گولڈ، کول اور نیچرل گیس پایا جاتا ہے. میں اب کچھ مثالیں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا اور یہ بات آپ لوگوں نے غور سے سننی ہے. چاغی بلوچستان کا ایک علاقہ ہے جہاں پر کوپر اینڈ گولڈ پایا جاتا ہے. کینیڈا ٹورنٹو بیسڈ ایک انٹرنیشنل کمپنی بیرک مائننگ کارپوریشن کے نام سے وہاں پر آپریشن کرتی ہے. وہاں پر ان لوگوں کے ایگریمنٹس ہے، کانٹریکٹس ہے. 700 سے لے کر 800 تک کے ورکرز وہاں پر کام کرتے ہیں. لیکن مجھے کوئی یہ بتائے کہ کتنے ورکرز جو وہاں پر کام کرتے ہیں ان کا تعلق بلوچستان سے ہے. دوسری بات میں نیچرل گیس کی کرنا چاہوں گا. وہ نیچرل گیس جو سوئی میں پایا جاتا ہے، وہاں سے یہ نیچرل گیس پائپ کے ذریعے سے سارے پنجاب کو، سندھ کو، اسلام آباد کو پہنچایا جاتا ہے. لیکن آج بھی وہاں کی مائیں، وہاں کی بہنیں، ان کو پہننے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تاکہ وہ پیدل جا کر کتنی مائلز جا کر وہاں پر لکڑیاں اکٹھا کر کے اپنے گھر میں چولہا جلا دے اور اپنے لیے خوراک، کھانا کھانے کے لیے کچھ پکا دے. کچھ نہیں ہوتا. پینے کے لیے صاف پانی بھی ان کو میسر نہیں. تیسری بات میں گوادر کی کرنا چاہوں گا. وہ گوادر
جس پر دنیا کی نظریں جمی ہوئی ہے، رشیا سے لے کر چائنا اور امریکہ تک. وہاں پر انویسٹمنٹ ہے، سی پیک جیسا بڑا پروجیکٹ وہاں پر کام کر رہا ہے. لیکن وہاں کے جو لوگ تھے جن کا روزگار اسی سے تھا کہ وہ ماہی گیری کر کے مچھلی پکڑ کر کے سارے پاکستان کو یا بلوچستان کو بیچتے، ان کا کام بھی روک دیا گیا. ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ ان لوگوں کو موقع دیا جاتا، ان لوگوں کو اس میں اور بھی انوالو کیا جاتا تاکہ وہ لوگ خوش ہو جاتے. لیکن اس طرح کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. بلوچستان کو آئسولیٹ کر دیا گیا ہے. اب آپ نے اگر کاروبار کرنا ہو تو آپ نے کندہار سے ڈائریکٹ ہو کر پنجاب یا سندھ کو چیزیں بھیجنا پڑیں گی، کیونکہ پاکستان کے جو کسٹم ہے، پاکستان کے جو بارڈر ہے، وہ افغانستان یا ایران کے ساتھ نہیں بلکہ وہ بلوچستان اور پنجاب کے درمیان بنا دیا گیا ہے. ہمارا جو بلوچی کچھ علاقہ ہے، خاران، نوشکی، لسبیلا، یہاں پر ایک پروڈکٹس جسے زیرہ کہتے ہیں، جو ہم لوگ مسالے میں استعمال کرتے ہیں، کھانا پکانے میں جب ہم لوگ گھروں میں استعمال کرتے ہیں، وہ پروڈکٹ جو پاکستانی پروڈکٹ ہے، بلوچستان کا پروڈکٹ ہے، اسے افغانی پروڈکٹ قرار دیا گیا ہے. جہاں بھی کسٹم والے اسے دیکھتے ہیں تو اس سے ٹیکس وصول کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ نے یہ پروڈکٹ افغانستان سے لائی ہے، آپ اس کا ٹیکس بل ہمیں دکھا دیں. تو یہ لوگ تجارت کیسے کریں گے؟ تجارت تو چھوڑے، یہ لوگ اپنی بیسک ضروریات کیسے پورا کریں گے؟ ہم ضرور بہت ہی زیادہ ریچ ریسورسز اینڈ منرلز کے حوالے سے بلوچستان بہت ہی زیادہ ریچ ہے، لیکن لوگ بہت ہی زیادہ غریب، بے بس، بے یار و مددگار، ان کے ہاتھ باندھ دیے گئے.